ما ته وګوره وروره د الف لرونکي ماړی په نوم یو ځای دی هغه چیرته دی زه نه پوهېږم وروره هغه دکاندار به درته ووایي پخوا رئیسې دلته اوسېږي سمه ده مننه سلام علیکم راز په خیر کاکا وعلیکم السلام هغه کاکا دلته یوه ماڼۍ ده الف لرونکي ماڼۍ یوه کوڅه لاندې ده یوه خرابه شوې کډواله ځای دی هلته هېڅوک هم ژوند نه کوي سمه ده ژوندی اوسئ مننه په خیر لاړ شي ښایي ګرانې هغوی لاړل زه ډېره وډاره شوم لږ پاتې اوس زړه مې ودرېږي هغه کسان څوک وو نه پوهېږم فکر کوم ما کې پسې راغلي وو ته اوس ښایي که نه ښایم مه پورته کېږه مه پورته کېږه سمله لږ ارام وکړه یعنې یو وخت دا ماڼۍ زمونږ وه او زه مې له پلار سره هم دې ماڼۍ کې وم کوم مخزن چې یاد شوی و هم دا به وي ته په فاتح پام کوه زه اوس عاقف ته زنګ وهم سمه ده سمه ده
ستاسو اړیکه نیولې اوس مهال بنده ده. مهرباني وکړئ خپل پیغام ورته پرېږدئ. عاقفه هیله کوم ما ته زنګ ووهه. دلته ډېر بد کار وشو. هغه مخ پټي کسان بیا راغلي وو. هغه هم ستا کور ته. زه او فاتح ډېر ډار شوي یو. هیله کوم راشه، هیله کوم. وګورئ زما زوی څه وکړل. زمری زوی مې دی، عاکف مې دی. کله چې لوی شي ډېر لوی کس به ترې جوړ شي. سوا 99 کال زما د پلار له مرګه 2 کاله وروسته دا بچا دلته ایښی وي. له دې ښکاري چې دلته څوک راغلي. وګورم چې تا کې کوم راز شته او که نه. سره ستون شوم چې زلزله وشوه. هېواد کې ټول خلک اندېښمن دي. ازمیر، ګولجوګ او ادا بازار سیمې له خاورو سره خاورې شوي. انسانان وږي، تږي، بې مرستې او په ډار کې ژوند کوي. زرګونه کسان مړه او لسګونه زره ټپیان دي. له هغو مړو شوو کسانو نه یوې زه یم. تر اوسه هېڅوک هم نه پوهېږي چې زه ژوندی یم. تر اوسه زما دښمن خبر نه دی چې زه چیرته اوسېږم. زه خپل هېواد ته بیرته راستون شوی یم. تر ټولو د مخه دې ماڼۍ ته راغلم. خو اوس دا ماڼۍ یوازې یوه کنډواله ده. خو د زوی لاس چاپ مې تر اوسه په خپل ځای دی. ښکل مې که، بوی مې که. له زوی نه مې ماته یوازې د لاس هم دا چاپ پاتې دی.
پلار مې نه دی مړ شوی. هلته څوک دی؟ سمه ده ګرانه، سمه ده فاتحه. او پاکیفه ارام اوسه، اوس به د پلار راشي، مه ژاړه. ولې موبایل ته ځواب نه ورکوي؟ هېڅ پوهه نه شوم. په داسې یو وخت کې ځان ورک که. خورې پولیس ته زنګ ووهو؟ هغه کسانو وویل چې پولیسو ته زنګ ونه وهئ. ښه به وي چې عاقب ته زنګ ووهو. سمه ده، ارامه اوسه. اوس به دې پلار راشي. اوف، ما خپل موبایل چېرته ایښی دی؟ لږ مخکې مې لاس کې و. خدایه توبه. ګورم چې هلته څوک دي. لاسونه دې پورته که، پورته که. ما ته وګوره. هله نو، هله. دا ولې ماته ښایي؟ مڼه خورئ؟ وګوره سره مڼه ده. ته څوک یې؟ هیڅ، زه یو عادي سړی یم. پام کوه، کله کله شیطان هم ډز کوي. مهمه نه ده چې ډز څوک کوي. ماشې ته زما ګوته ده. مهمه دا ده موبایل ته دې زنګ دی. زه پوهېږم، اورم یې. باور مې نه کېږي. ارامه اوسه، موبایل یې راباندې بند که. بندې که، هرومرو به کار لري. خاصه کار به لري. کور باندې خلکو برید وکړه، کور یې ګډوډ که. خو خیر دی، دا ښاغلی اوس کار لري. اغلې ملکې ارامه اوسئ. حسن فاتح نارامه دی. زه اوس ارامه نشم اوسېدلی. که هغو کسانو پاتې ځان سره وړی وی بیا. هله ګرانه، هله نو ارامه اوسه، مه ژاړه. آفرین، بس نو ارامه اوسه. ولې خپل موبایل ته ځواب نه ورکوي؟ دا سړی چېرته دی؟ دلته څه کوې؟ که غواړې خبرې وکړې وسله دې ښکته که. چا نه چې ډار لري، هغه کس زه نه یم. زه له هېچا نه ډارېږم. ښکاره ده، د همدې لپاره دې وسله دومره زر راوویسته. د احتیاط له مخې مې دا کار وکړه. تدبیر ښه دی. خامانه ده، سره مڼه، سره مڼه. دا نوم راته اشنا ښکاري. د کومې سندرې مطلب خو به نه وي؟ هو، د هغو کسانو سندره ده چې یوازې یوه موخه او مقصد لري. تر اوسه دې اورېدلي؟ ته د بې کور او غریب کس په څېر خبرې نه کوې. زه چا سره خبرې کوم؟
په خپل حال یو غریب سړی یم کیسه کې مې مه کېږم خانو څومره وخت کېږي دلته اوسېږي زه همدې سیمه کې زېږېدلی یم او په لوړ ګمان به همدلته مړ هم شم ښه نو تا ته ښه ورځ غواړم هی تا ته وایم مڼې والا سرې مڼې والا ودرېږه ودرېږه یوه شېبه ووایه د دې ماڼۍ پخوانی حالت دې په یاد دی ډېر پخوا دا د یوې زړې ښځې ماڼۍ به هغه هم مړه شوه بیا به ځینې نور کسان دلته تلل راتلل هغوی څوک ول په یاد دي زه یې نه پیژنم خو د هغوی له چلند نه ښکاره به چې کوم پټ کار یې پر مخ وړه یو مشر یې درلوده چې ټولو به ورته ورور ویلې ښه نو دغه کس نوم څه و په یاد مې نه دی صبر وکړه مارتو مرد دغه کس نوم مرد و نه یعنې هغه سړی ځوان مرد و زړور سړی و غوښتل مې دا ووایم پوه شوم خیرت دی ولې دې پوښتنه وکړه هیڅ همداسې مې پوښتنه وکړه ښه ماڼۍ ده غوښتل مې د تاریخ په اړه یې پوه شم بلې ملکې عاکفه ته چیرته یې ولې موبایل ته ځواب نه ورکوي هغه کسان بیا کور ته راغلي ول کوم کسان هماغه کسان ماسک لرونکي کسان په زوره کور ته دننه شول هر څه یې ګډوډ کړل موږ ډېر ډار شوي یو همدا اوس کور ته راشه هیله کوم تاسې ښه یئ ښه یو موږ ټول ښه یو ډېر ډارېږو هیله کوم راشه سمه ده درځم همدا اوس درځم دا سړی چیرته ورک شو مڼې والا ته چیرته یې اندېښنه مه کوه بیا هم راځم له تا سره ځینې خبرې لرم یو ځل وژغورل شوې دویم ځلم هم داسې کیدای شي بل ځل موږ در سره ونه اوسو هو له امنیت نه پرته بل څوک درته ګټه نشي رسولی زه خو خپل بخت ازمایم خو که به وایم سپینه رڼا مې نه ده لیدلې دا به دروغ وي دا خبر دی ښه نه ده نښه ګوتیا ما هیڅ دروغ نه دي ویلي څارنوال صاحب د هغې کتاب چې کنټرول زما په لاس کې و ښه ووایه چې د هغې کتاب چې ارزښت په څه کې و لیکوالې یعنې مارتیوان د استخباراتو یو نامتو غړی و مارتیوان تا دا نوم اورېدلی نه امر صاحب البته چې نه مو دی اورېدلی ولې ځکه چې څو کاله مخکې هغه په زندان کې مړ شو دا سړی نو څوک دی هم افسانوي دی او هم یو راز دی د ژور دولت یوه رښتینې افسانه ده همدارنګه یو لوی کس و سترګې له رازونو ډکې وې د مخکې له وخته زوال سازمان اصلي بنسټ یې ښودونکی و یعنې هغه د ډلې مشر دی همداسې ده نه
څنګه چې ته فکر کوې داسې نه ده که مارتیوان ژوندی وای مخکې له وخته زوال سازمان به ستاسې د دوا نږدې ملګری و یعنې د نوم په څېر یې ځوان مرد زمری مو وخوړ او د هغه جوړ شوی سازمان تاسې ګیدړانو ته پاتې شو هوښیار سړی هوښیار ستا ځای دلته نه دی نجیبه مره د مړ شوي کس خبرې پرېږده د نن ورځې خبرې وکړه هغې کتابچې کې څه دي هر څه پکې شته کومې ډلې چې د دولت په منځ کې دي او د دولت په ضد کارونه کوي د هغوی ټولو معلومات پکې شته نور مهم شیان هم پکې شته ګرانه د بېلګې په توګه دا چې راتلونکي کې به په دې هېواد څه راشي ټول پکې لیکل شوي دي د 2011 کال په اړه هم هغه کال خو ټاکنې کېږي تاسې ته غواړم یوازې یوه خبره وکړم مخکې له دې چې هغه ټاکنې وشي او هغه نیټه راورسېږي کتابچه پیدا کړئ پیدا به یې کړو خو څنګه ملکې څه شوي ملکې ته ښایي څه شوي ملکې ووایه که نه څه ووایم نو هر څه په خپلو سترګو ویني عاکفه هغه کسان په زوره کور ته دننه شول والله ډېر وډار شو فاتح چیرته دی هغه خلک څوک ول ملکې ښاغلی عاکفه فاتح مې اوس ویده که مخ پټي 3 کسان دننه راغلل او هغوی کوم څه لټول ښه نو څه یې لټول زه نه پوهېږم مانه هېڅ پوښتنه مه کوه سمه ده آرامه اوسه هر وخت بې خبره له کور نه وځې هغه کسانو په کور برید وکړه بیا مې درته زنګ وهه خو ته ځواب نه ورکوه بیا راته وایي چې ارامه اوسه څنګه ارامه اوسم څنګه ملکې دروازه خلاصه که هر څه درته وایم ملکې دروازه خلاصه که ته لږ صبر وکړه ملکې هیله هغه کوم کتابچه به خلاصه زما که لاسته راشي تا ته هر څه وایم هغو کسانو سره د کتابچې ورکولو لپاره لیدلی وو هغوی هم د کتابچې په بدل کې ته ازاده پرېښودلی البته هغوی په خپله خبره ونه درېدل که کتابچه یې اخیستې وای په دې سر یې ویشتلې اوس راته ووایه هغه کسان څوک ول ډېرې خبرې دې وکړې نجیبه مره دلته هوا هم ګرمه ده راځه چې د باندې لږه تازه هوا واخلو که څنګه بیا د حماملې کولو ته ځان چمتو کړی چمتو یم چې دا ځل به یو بل ته ښه لاس ورکوو زه ډاډه یم چې تاسې غواړئ پوه شئ پیکاس او د هغه ملګري څوک دي په ځانګړې توګه دا چې مارس څوک دی دې خبرې ته ډېر اندېښمن کړی یې ګرانه دا مار څوک دی ووایه چې بدل کې څه وانخلم نه یې وایم که زما شرایط پر ځای کې بیا هر څه درته وایم تر سبا پورې تاسې ته وخت درکوم ملکې زه څه پوهېدم چې داسې یو کار به کېږي سمه ده پوهېږم چې خډاره شوې ما ته په غوسه یې حق هم لرې حالا نو دروازه خلاصه که ژمنه دې کړې وه چې له موږ نه به ساتنه کوي زه خو خیر که فاتح ته یې زیان رسولی وای دې کار ته ډېر بدل کړی یې عاکفه هره شیبه ورکېږي نه پوهېږم دا څنګه کار دی دا کور دا موټر ته له ما نه څه پټوې عاکفه ولې به تا نه څه پټوم حالا نو زد مه کوه دروازه خلاصه که چې مخامخ سره خبرې وکړو حالا نو خلاصه که زد مه کوه حالا نو زر کوه زما خبره واوره عاکفه لاس مې ما ته غوږ شه عاکفه اوف لاس مې خوشې که هیله کوم بخښنه غواړم کېنه هغه ته خپل درمل خورې تېر ځل دې څه وخت پانسمان کړی و عاکفه هیله کوم دا خبرې دې نورې پرېږده زما د حل پوښتنو لپاره باید مست لرونکي کسان راغلي وای ها زه بخښنه غواړم خواشینی یم چې ستا په سر مې داسې یو حالت راوسته دا بخښنې غوښتل نور بس که هڅه وکړه چې زموږ ستونزې حل کړي دا هماغه کسان ول چې ستا د پلار کور ته راغلي ول هو بیا یې هماغه کتابچه وغوښتله
آیا داسې څه شته؟ کوي هم ما سره نشته او هو کېدای شي دلته هم ستا لپاره راغلی وي پوهېږم ها څنګه داسې ویلی شي؟ هو زه خو خپل عادي ژوند ته دوام ورکوم هغه ته چې پټ کارونه دې پیل کړي دي خو بیا هم څوک ملامتوي ملکه ولې ځکه چې د هغې پلار ګنهکار و وګوره زه تا نه ملامتوم ته زما په خبرو سمه نه پوهېږې زه یوازې هڅه کوم دغه کسانو په موخه پوه شم خو هېڅ دې پام نه دی هر وخت له ټولو نه مخکې ما ملامتوي زمونږ ژوند ته ګواښ مخ دی ولې نه پوهېږي هیله کوم ووایه ما نه څه پټوي ها زه له تا نه څه نه پټوم ملکې دا څه دي؟ هیڅ هم نه هغه کتابچه خو به نه وي خوشې که ملکې خوشې که الله الله په تا څه شوي ملکې ومې ویل خوشې که ګوره ملکې د کار په اړه ده واخله هر څومره چې غواړې ویې ګوره هله ستا غوښتنو په اړه به څېړنه وکړو اوس لپاره به یوې ځانګړې کوټه کې اوسېږې دا چې تاسې له مانه ښه ساتنه کوئ نو ځکه یې منم اوس نو ښه ساتل کېږي ځانګړی شوې پام دې وي مهرباني وکړئ د هغه خبرو په اړه څه وایې کله مانه پوښتنه وشي هیڅ اړتیا نشته زه بیخي ډاډه یم هغه مارس نومې کس زمونږ عاقف دی زمونږ پوهېدل ګټه نه کوي مهمه دا ده چې قاضي پې پوه شي د دې پاڼې خو تشې دي هو که نه درته مې وویل خو باور نه کوې کتابچه ده نو د یادښتونو یوه عادي کتابچه ده ملکې دا څه دي؟ نی ویلې تشه پاڼه ده هله هغه ماته راکه رایکه خبره مې اوږده وه رایکه نو ملکې راکه ګوره عاقفه که هغه کتابچه له تا سره وي او ماته یې نه راکوي په دې کار سره دې زموږ ژوند ګواښ سره مخامخ کوي په ما باور وکړه د داسې کتابچې لپاره چې نه پوهېږم پکې څه دي نه ستا او نه هم د فاتح ژوند په خطر کې اچوم یوه شېبه ماته وخت راکولی شي بله موږ پوهېږو هغه کتابچه له تا سره ده که نه غواړې چې کورنۍ ته د زیان ورسېږي موږ ته یې راکړه تاسې څوک یې رزیلانو ها تاسې څوک یې خبره مو اوږده وه راشئ وایخلئ یا هم ووایئ چې زه درشم بلې هغوی ول که نه زه پوهېږم هغوی بیا هم راځي اندېښنه مه کوه اوس له خپل شرکت نه 2 کسه دلته رالیږم هېڅوک هم تاسو ته زیان نشي رسولی زما سترګو ته په کتو هم راته دروغ وایي وایي کتابچه ما سره نشته ښاغلی پیکاس راغلی غواړي تاسې سره وګوري را دي شي سمه ده اها مهرباني وکړئ ډیر خواشینی یم ښاغلیه نه پوهېږم دا خبره څنګه درته ووایم کتابچه مو لاسته رانه وړه نه ګوته یې اوس هم د پولیسو په لاس کې دی همداسې نه ده هو ښاغلیه زه خواشینی یم ته پوهېږې داسې خلک یوازې اوس یو ډار لري دا چې هغه به په څنګه مصیبت کې اخته شي پیکاسا نه ګوته یې
نن به وي خو سبا به نه وي مهم هغه کتابچه ده زمونږ کسانو د عاکف په کور برید وکړ البته کتابچه یې په کور کې پیدا نه کړه همداسې ده ښاغلیه نه پوهېږم ولې عاکف اوس هم په سمه توګه زما اطاعت نه کوي خیر دی مهمه دا ده چې د بېنومه اتلانو ډله عاکف ته ونه رسېږي نورې هسې بې ځایه خبرې دي مار باید په خپل لاس کې ونیسو خو ډېرې باید ټینګ نه کړو ښه ما ته وګورئ دواړه ډېر هوښیار اوسئ سمه ده که زه نه وم او هغه کسان راغلل مخامخ یې په سر وولئ نور کار ما ته پرېږدئ سمه ده ښاغلی عاکفه هو که ګواښ مو ولیده هرومرو ما ته زنګ ووهئ او معلومات راکړئ پوه شو ښاغلی عاکفه تاسې هېڅ اندېښنه مه کوئ پلار دې پرېکړه کړې چې زموږ په سر بلا راولي تل پټ پټ کارونه کوي له ځان نه مې ډېر په دې ماشوم زړه خوږېږي اوس نو تاسې دواړه خوندي یئ که زه ونه اوسم دوه کسه دلته څلېرویشت ساعته پیره کوي نور نو هېڅوک هم نشي کولی زموږ کور ته رانږدې شي هیله لرم همداسې وشي عاکفه سازمان تسلیم شو غړو نن ورځ په ټول هیواد کې شور جوړ کړه قدرمنو لیدونکو له یوې لنډې دمې وروسته د دې کار په اړه څه وایي په خپله ځان جنجال کې غورځوي بیا د ځینو خلکو ډوډۍ هم په غوړو کې کوي له دې کارونو نه هیڅ لاس نه اخلي هغو کسانو چې پرون دوی باندې په غره کې ترهګري کوله سبا به یې په ښار کې هم ورباندې وکړي د 2011 میلادي کال پروژه به هم همداسې یو څه وي باید ډېر پام وکړو نه پوهېږم دا رانه څه کوي یو ځل یې ګورم دسترخوان ته راشئ خواړه چمتو دي راکه لورې ته بیا څه کوې اغلی ته پوهېږې نن شپه په تلویزیون کې یو تود بحث کېږي ممدوحه د هغه په اړه یو خبر جوړوم څوک د څه په اړه بحث کوي که یامینې کا ارمني تاریخ پوه ځلان انصار جهان د ارمنیانو په تاریخ بحث کوي دا تاریخ پوه خو په اصل کې ترک دی که نه یو سوله غوښتونکی لیکوال دی د ارمنستان په اړه غلطو اداګانو باندې خبرې کوي ولې دې وخندل ودې لیدل موږ هم د هوښیارو کسانو په څېر خبرې کولی شو رانه خورې ممدوحه وروره خواړه چمتو دي راځه کاش عاکف او ملکه مام راغوښتي وای له خوړو وروسته چای لپاره هلته ورځو اوس نه وایم زه نه ځم رښتیا وایي هسې هم ته چا نه یې بللی یوازې ښځې هلته ځو همداسې نه ده سمه ده زه تاسې هلته رسوم هله بخوره زویه ته یې ولې نه خورې عاکفه نه پوهېږم اشتیا نه لرم که زه یې باز کم په تا خو بده نه لګېږي خواړه دې خوښ نه شول نه هر څه ډېر خوندور دي مننه کوم عاکفه تل به همداسې یو څنګه له واده نه وروسته به موږ تل همداسې یو زه به خواړه پاخه کړم خو ته به وایې چې زړه ته مې نه کېږي وروسته به بیا همداسې غلی پورته کېږي او زیبه ته د همدې لپاره ما سره واده کوي ها البته چې نه د نن ورځې کار لپاره اندېښمان یم ما نه غوښتل چې په تا وفاتې داسې وشي که نه نو دا شیبه زما لپاره ډېره با ارزښته ده هغو کسانو سره یو ځای یم چې زما ژوند کې ډېر ارزښت لري دا بیا کوم کار کوي پوهېږم ژوندی پلاره دا پلار وایي څه وایي پوهېږم لږ څه یوه نښه زه تا پیدا کوم
ته دلته څه کوې؟ هغه چای مې دماوه ومې غوښتل چې تا ته هم یو ګیلاس راوړم. نه زه یو عاجل کار لرم. شرکت کې یوه ستونزه پیدا شوې، باید لاړ شم. ای بیا هم دروازې سره خو نور کسان هم شته، د ډار خبره نشته او زه بیرته زر راځم. هندي خور دې هم راتله عاکفه، کیدای شي نجیب ورور هم راشي. بخښنه غواړم، زه کار لرم، باید لاړ شم ملکې. زه مخه ته کېنم پلاره. ودرېږه الپاره الپاره شاته کېنه. هوا هم ډېره سړه ده. راځه هنري خورې. هنري خورې یوه شېبه صبر ووایه. وکړه. ډېره زیاته مننه، خواړه ډېر خوندور ول. دارو دې شه، کاش ته هم راغلی وای ممدوحه. نه خورې زه کار لرم، هسې هم باید زندان ته لاړ شم. سمه ده. خاله خانو زرکه ښه شپه. رانا زرکه درغلم. راځه چې یو ځای سره قهوه وڅښو. نه پوهېږم، باید مهال ویش مې یو ځل وګورم. توبه ته هم کنه. سمه ده تا ته به ځانګړی وخت درکړم. نجیبه څه شوي بیا دې څه پیسې غواړي؟ دا د ملکې د ټپي کېدو موضوع یادوم. هیله کوم چې هلته څېړنه ونه کړې. عاقف د پیښو نه خبر دی؟ هو خبر دی، هغه ته مې هم ویلي. څه فکر کوې نجیبه ها؟ هیڅ هم نه، راځئ چې لاړ شو ښځې. وګورم چې مړ یې او که ژوندی یې. دوه ساعته وروسته به تاسې پسې راشئ. مخکې له راتګ نه زنګ ووهه چې موږ هم راووځو. سمه ده؟ سمه ده. هله راځه. ماشاءالله دا کور خو ډېر ښکلی والله دی. دې کور ته وګوره څومره ښکلی دی. مهرباني وکړئ. اغلې ملکې کره راغلی یو. تاسې څوک یې؟ په اصل کې تاسې څوک یې ها؟ خیرات دی. موږ د دې ځای د امنیت مسؤلین یو. ته دا ونیسه. زه هم د هېواد د امنیت مسؤل یم. دا ولوله چې څه لیکل شوي. سمه ده. سمه ده دوی زموږ مېلمانه دي. بخښنه غواړم اغلې ملکې. بخښنه غواړم. راځئ مهرباني وکړئ. راځه ګرانې. مهرباني وکړئ وروره. خیر راغلی. خیر اوسې. کور مو خوښ شو؟ ډېر ښایسته دی. خیرت دی دا ساتونکي د څه لپاره دي؟ کور نه مو ماڼۍ جوړه کړې. پوښتنه مه کوئ. تېره ورځ مخامخ کور ته غله راغلي وو. عاقف هم اندېښمن شو، ساتونکي یې راوستل. خانو عاقف چېرته دی؟ یو عاجل کار ورته پیدا شو، شرکت ته لاړ. څه وشول؟ د نکاح نیټه مو وټاکله؟ سبا بله ورځ به هم نیټه وټاکو. هو انشاءالله. نجیبه وروره کېنه ته څنګه ولاړ یې؟ نه مننه، ممدو راته په تمه دی. نن ورځ کارونه ډېر. خانه په مخه ده ښه. زرکوه خلاصي که. داسې د هندي خورې. تا ته مې د خپل واده جامې راوړي. یو ځل یې واغونده چې څنګه ښکارې هله.
آی ډېره ښکلې ښکارې. توبه خدایه ولې مې دومره زحمت وویسته؟ قداوند مې هم سم دی. یو ځل یې واغونده یو ځل یې واغونده. هوای غونده ښه سمه ده. اوس هر څه سم شول پلاره. ډاډه شوم چې ته ژوندی یې. هیڅ هم داسې نه دي چې په سترګو ښکاري. هیڅ کله به هم نه وي. نن موږ ټولو پرېکړه وکړه چې له مرګه مخکې قبر ته دننه شو. د ځمکې لاندې پټېږو. زموږ یوازینۍ ستونزه زموږ کورنۍ ده. زموږ د ډلې ډېری کسان واده شوي دي. ځینې مو اولادونه هم لرو. سر له سبا به زموږ ټول نږدې خپلوان فکر وکړي چې موږ مړه شوي یو. له دې وروسته به موږ ټول داسې ژوندي مړي شو چې د خپل هېواد لپاره مبارزه کوي. په رښتیا هم لکه چې زما پلار ژوندی دی. زما د سبا لومړنی کار به دا وي چې خپل زوی ته یوه کورنۍ پیدا کړم. که څوک پوه شي چې هغه زما زوی دی ژوند ته به یې ګواښ مخ شي. زما ګرانه زویه دا خبره مه هېروه چې دا کار مې یوازې ستا او د هېواد ښه راتلونکي لپاره کړی. تا سره مینه لرم. که په رښتیا هم ژوندی یې زه تا پیدا کوم. هر څنګه چې کیږي زه دې پیدا کوم پلاره. څه وشول؟ لکه چې د هغه شرطونه منو. هو موږ د نهه ګوتې شرطونه ټول منو. اخانو خپل کار به پیل کړو. څه چې خیر وي. راځه. د نن شپې په دې تیارې قسم کوم چې زه تا پیدا کوم. پیدا کوم دې. یوه شیبه څنګه اصلي پلار دا نو څه معنی لري؟ که هېواد نه لاړ نشم بیا هغه وخت ما واشنئ. عاکف دی. زموږ مشران باید په دې پوه شي. له سترګو دې هر څه ښکاره ښکاري. ته غواړې څه ووایې امیر صاحب؟ که هغوی وي هغوی ټول پیدا کوم.